خدمت او دیوالی وخت دی اوس د وطن د جوړونی وخت دی اوس په دې خاوره د جنګونو پر ځای د ابادۍ او رغونی وخت دی اوس د خدمت او د یووالي وخت دی اوس د وطن د جوړونی وخت دی اوس په دې خاوره د جنګونو پر ځای د ابادۍ او رغونی وخت دی مش دل تراغلی لله الحمد اول یو ورکشاپ او بیا مو دو ورکشاپ ورته پالک په دې کې په اول قدم کې او بل ته دل ته ډیر وسایت ولاړو چې هغه ټول تخریب یا لږ کار یا ډیر کار خو دې ته نه و آمده چې استفاده ځنې وسی نو زموږ تخنیکي ټیم د دغو دوه ورکشاپو د لارې څخه د درې نیم زر څخه بیا ان تر څلورو زرو پورې دونه وسایت